سترګې انسان ته د لوی خدای پاک ستر نعمت دی. لیده کاته پرې کیږي، وړاندې ترې بې برخې دي. سترګې د انسان د ښکلا په برخه کې مهم رول لري. په پښتون ټبر کې تورې او غټې سترګې د ښو سترګو لپاره معیار دی. سترګې پښتو شعر ته هم پریمانه ننوتي. هر شاعر ورته په خپل نظر ګوري. څوک پر غټو سترګو مینېږي او څوک بیا تورې بلاوې یادوي. د ځینو یې تورې او د ځینو نورې بیا شنې سترګې خوښېږي، ځکه خو ښاپیرۍ نغمه هم د کلي له وړکو په عذابه ده. سترګې د زړه هندارې ګڼل کېږي. شاعر او ژورنالیست باز محمد عابد په دې باور دی چې زړه د سترګو له لارې مینېږي او په مینتوب کې د زړه تاوان پر سترګو وي. یعنی ښکلا چې دا په سترګو حس کېږي، په سترګو لیدل کېږي او زړه ته کې وځي. چې سترګې ونه ویني زړه به خو بېچاره روند دی، په روند به څه به وکړي. ځکه همدغه سترګې دي چې د زړه نه یعنې زړه ته کې وځي، ښکلا زړه ته کې باسي. که همداسې وي نو ولې بیا سترګې زړه ته په ژړا کېږي او د مینتوب قصور پر زړه اچوي؟ لکه دا ټپه: سترګې مې زړه ته په ژړا شوې، مین پرېته یې اوښکې مونږه تویونه. شاعر ذبیح الله ایمان ته د یار سترګې له جنته هم کمې نه دي او وایي چې ستا په سترګو کې رنګین جهان ښکارېږي، ستا له سترګو نه جنت ښایسته نه دی. نومیالي شاعر غني خان ته د یار په سترګو کې څو جهانونه ښکاري او ځان د بلې دنیا وږی نه ګڼي. د غني همدې نارې ته سایمناز د موسیقۍ جامه ورغوستې. دا چې ولې پښتو شعر ته سترګې ورننوتي، باز محمد عابد یې په اړه وایي: پښتو شعر ته ځکه دغه راننوتی دی، سترګې راننوتي دي او پریمانه راننوتي دي چې دا د اظهار دویمه ژبه ده. که یو څوک په خوله باندې څه نه وایي، نو سترګې هم خبرې کولی شي. د سترګو اشارتونه یاد شوي دي، د سترګو ښکلا یاده شوې ده. او پاتې شوه د تورو سترګو خبره. تورې سترګې ځکه خلک ډېر خوښوي چې زموږ په فولکلور کې همداسې را روانې دي، سترګو سره تورې یادې شوي دي. که بیا د چا سترګې توروالی نه لري نو کجل پې پورې کوي، رانجه پې پورې کوي. د ګڼو شاعرانو له شعرونو داسې ښکاري چې تورې سترګې به سړی په تورو غرونو سر کوي. لکه د پښتو دا ټپه: څوک چې په تورو سترګو مین شي، په تورو غرو دې ورله شپې سبا کوینه. او یا د رحمت شاه سایل دا بیت چې سترګې کړي تورې، تورې لا په رڼا ورځ په سړي، سترګې چې تورې وي په تورو غرونو سر کړي سړی. د محبوبې پر تورو سترګو مین شاعر چې اوس ترې جلا ژوند کوي، زړه یې نه صبرېږي او د محبوبې تورې سترګې ور یادېږي. په پښتو شاعري کې د تورو، غټو او شنو سترګو سربیره مړې سترګې ډېرې یادې شوي دي چې د سندرغاړو لخوا یې هم تود هرکلی شوی. دا مړې سترګې بیا په څنګ راوړوه جانانه، دا مړې سترګې بیا په څنګ راوړوه جانانه، دا مړې سترګې. څومره راته ګران دي، ډېر مهربان دي، څومره راته ګران دي، ډېر مهربان دي. کله چې را ګورې نازول کوي، کله قاتلان شي وشتل کوي.
یا پیغلې ستا دوې سترګې ورانې دي ورانۍ کوي مړې سترګې ورانې دي ورانۍ کوي مړې سترګې. د مخ سربیره سترګې د پښتو شعر ښکلا هم زیاتوي. ځینې بیا د یار له سترګو زده کړې کوي او وایي چې په کتابونو کې څه نشته، په تور سترګو کې پراته دي کتابونه. فردوس بشرمل، رسا ټلویزیون.